نصیبہ یہ ما تا پتہ دا چدار دے چمائن پا ازادے و پا اختیار دے نصیبہ یہ ما تا پتہ دا چدار دے ار سڑی دا تومت کانی دی راغستی زما برہ ہر اورز دا غسنگ سار دے نور می سیدی چی بسو کی رانواخ لی یو گریوانو حغا حس هم تار تار دے ما پشلو بیڑو ندیخ پی خو دے پتخ کاریم یو پخپل یو میار دے دے حغا سڑے زما غند بدبختا دا ناپو خو پا دے وقت چی اخیار دے زیدی حغا چی رازی مشران وائی زیدی حغا چی رازی مشران وای چې بیا نرازی د هغې غم په کار دی سو خودی چې که پخه وي که په بده هر سړی وایي زما در سره کار دی سو خودی چې که پخه وي که په بده هر سړی وایي زما در سره کار دی په هر جنگ کې مرمه زه ګټه یې بل وړي بس همدغه مې دی جون دغه روزګار دی محفل کله چې جوړ شوی د یارانو تل په زړه راورېدلې مې سایار دی فکر مه کوه هر غم به دې په شا کې اوس به راشي را روان دی زیار په لار دی.